السلام علیکم نن به کوم دی موږ ان شاء الله په دې لیکچر کې د بایولوژي دیم نمبر چپټر سٹارټ کوو د هغې نوم زموږ سره دی هومیوسټاسس په دې چپټر کې به ان شاء الله موږ د هومیوسټاسس باره کې خبرې کوو نو وړاندې خو موږ وایو چې د هومیوسټاسس مینینګ څه شی دی صحیح شول څنګه زموږ سره چپټر نوم هومیوسټاسس دی نو موږ ته چې دا پته هم وي چې د هومیوسټاسس مینینګ څه دی که موږ د هومیوسټاسس مینینګ ته وګورو د هومیوسټاسس چې کوم ورډ دا زموږ سره د دوو ټکو نه جوړ دی هومیو او بل زموږ سره دی سټاسس د هغې نه مخکې زموږ سره هومیوسټاسس ورډ چې کوم دی دا زموږ سره د ګریک لینګویج ټکی دی صحیح شوله چې دا تاسو ته پته وي اوس زموږ سره د هومیو مطلب دی سیم یو شان صحیح شوله او د سټاسس مطلب دی کنډیشن صحیح شوله نو دا خو زموږ سره شو د هومیوسټاسس مینینګ اوس راځو د هغې ډیفینیشن له د هومیوسټاسس ډیفینیشن زموږ سره داسې دی the ability of an organism to maintain its internal environment constant د ارګانیزم هغه ابیلیټي هغه صلاحیت چې هغه سو ساتي خپل انټرنل انوایرمنټ کانسټنټ وساتي د ارګانیزم دغه ابیلیټي د موږ سوایو هومیوسټاسس وایو اوس زموږ سره په انټرنل انوایرمنټ کې زموږ سره څه راځي نو که موږ وګورو په انټرنل انوایرمنټ کې موږ سره راځي ټمپریچر هم موږ سره راځي صحیح شوله مطلب زموږ سره چې کوم زموږ د باډي کوم نارمل ټمپریچر دی 37 ډیګري سنټیګریډ یا زموږ سره فارنهایټ کې 98.6 فارنهایټ دا زموږ سره په هغې کې وي دا زموږ سره چې کوم انټرنل انوایرمنټ دی صحیح شوله نو په دې کې زموږ سره ډېر ټمپریچر راځي شوله چې دا زموږ سره چې کوم ارګانیزم دا هغه څه کانسټنټ ساتي ټمپریچر صحیح شوله ها بل پکې زموږ سره راځي واټر بیلنس شو دا شان بلډ پریشر شو او بلډ پیچ لیول دا زموږ سره ټول په دې انټرنل انوایرمنټ کې راځي شوله نو دا زموږ سره ارګانیزم ساتي کانسټنټ ساتي صحیح شوله ها اوس د دې موږ راشو نیم لا چې بیا هومیوسټاسس لا دا نیم چا ورکړو دا زموږ سره دوه ساینټسټ یو زموږ سره دی والټر کینن ان بل زموږ سره دی برادفورد او کله ورکړو په 1930 ورکړو صحیح شوله دا خو زموږ سره نیم اوس بل زموږ سره دی what do animal need to keep constant اوس انیمل دپاره مطلب داسې څه دي مطلب زموږ په انټرنل انوایرمنټ کې چې هغه انیمل به کار وي چې هغه مطلب کانسټنټ وساتي صحیح شوله لکه مونږ وایي که نه ټمپریچر شو واټر بیلنس شو بلډ پریشر شو بلډ پیچ لیول شو دا ټول زموږ چې کوم دی په انټرنل انوایرمنټ کې راځي صحیح شوله او مطلب دا انیمل چې کوم دی په کار هم وي چې هغه دا څه وساتي مینټین وساتي صحیح شوله نو چې کله د دې کې ډسټربنس راځي نو بیا مونږ کې چې کوم دی اوورآل باډي کې څه راځي چینج راځي صحیح شوله لکه ټمپریچر دی یا زموږ چې کوم سیټ پوینټ دی لکه 37 ډیګري سنټیګریډ کله دې نه بره شي یا ښکته شي نو زموږ باډي کې اوورآل سره راځي چینج راځي صحیح شوله ها اوس زموږ سره مخکې دی امپورټنس اوس زموږ سره د هومیوسټاسس اهمیت زموږ سره مطلب کم دی لکه زموږ سره هومیوسټاسس ولې امپورټنس دی نو اوس موږ هغه وایو صحیح شوله وړاندې پوینټ زموږ سره دی هومیوسټاسس میک د هول باډي سټیبل زموږ سره چې کوم هومیوسټاسس وړاندې چې کوم کار دی هغه دی زموږ سره چې کوم هول باډي د هغه ساتي سټیبل ساتي ځکه چې موږ چې کوم دلته ما د یو څو ټرم ووي د دې په هومیوسټاسس په تھرو باندې زموږ سره سوي کانسټنټ وي چې کله دا کانسټنټ وي زموږ چې کوم هول باډي د هغه سوي سټیبل وي صحیح شوله خو چې کله په دې کې په یو کې چینجز راشي لکه یا ټمپریچر شو یا واټر بیلنس شو یا بلډ پریشر شو یا بلډ پیچ لیول چې کله په دې کې د نارمل چې کوم سیټ پوینټ دی مطلب په هغې کې چینجز راغی نو زموږ چې کوم هول باډي ده په هغې کې به اوورآل چینجز راځي او هغه به انسټیبل کېږي صحیح شوله بل زموږ سره دی اټ ریموو ویسټ پروډکټ فرام د باډي صحیح شوله او دا چې کوم دی زموږ د باډي نه چې کوم ویسټ پروډکټ دی زموږ له هغه ضرورت موږ ته نه وي نو هغه چې کوم دی هغه څه کوي ریموو کوي زموږ د باډي نه بهر وباسي صحیح شوله دریم نمبر زموږ سره چې کوم دی هغه دی اټ کنټرول د بیلنس اف سالټ اینډ واټر ان د باډي زموږ سره چې کوم زموږ په باډي چې کوم سالټ او د واټر بیلنس دی هغه زموږ سره کنټرول ساتي صحیح شوله مطلب چې کوم هغه نارمل چې کوم د هغې هغه سیټ پوینټ دی هغې باندې ساتي صحیح شوله دغه شان موږ څنګه چې کوم دلته ووي لکه دا ساتي واټر بیلنس څه ساتي کانسټنټ ساتي صحیح شوله او لاست زموږ سره دی مینټین ټمپریچر اف د باډي زموږ سره چې کوم دی دلته موږ څنګه ووي مطلب دا زموږ سره ټمپریچر چې کوم دی د باډي
هغه ساتي مینټین ساتي چې کوم د هغه سیټ پوینټ دی نارمل ټمپریچر دی هغه ساتي مینټین ساتي دا خو دغه امپورټنس مونږ وی بل زموږ سره دی انوایرنمنت اوس په دې مونږ وایو چې را انوایرنمنت څه ته وایي زموږ چې غیر چاپیر څه هم دي دا زموږ انوایرنمنت د صحیح شوه سمپل اوس زموږ سره انوایرنمنت په دوه قسمه دي یو زموږ سره د ایکسټرنل انوایرنمنت او بل زموږ سره د انټرنل انوایرنمنت څنګه درته موږ خبرو کړه کنه هومیوستاسیس ډیفینیشن کې چې ارګانیزم په هغه کې انټرنل انوایرنمنت ساتي کانسټنټ ساتي صحیح شوه نو اوس زموږ سره وړاندې د ایکسټرنل انوایرنمنت اوس وایي چې دا څه ته وایي وی چې the environment which is present outside in organism مطلب هغه environment چې هغه زموږ د باډي نه outside present وي چې کوم environment تاسو د باډي نه outside present دا تاسو چې کوم د سره external environment صحیح شو او بل زموږ سره د internal environment the environment which is present inside in organism مطلب هغه environment چې هغه زموږ باډي کې دنه present وي نه هغه ته موږ سوایو internal environment صحیح شو دا زموږ سره یو external environment او بل internal او بل زموږ سره there three different aspects of homeostasis which are given below. زموږ سره د homeostasis three aspect دي وړاندې زموږ سره د osmoregulation اوس osmoregulation موجود ده څه ته وایي the mechanism by which the concentration of water and solute are maintained at constant level in the body بس سمپل ځان سره یا ساتي هغه میکانیزم دی osmoregulation چې د په تر باندې یو مطلب باډي چې کوم دی هغه د واټر کنسنټریشن او چې کوم solute دی هغه مینټین ساتي چې هغه چې کوم کانسټنټ لیول دی په هغه باندې صحیح شو دا د هغې ډیفینیشن شو there are different mechanisms which are found in vertebrate they maintain constant level of solute in the laws of water by different process like اوس زموږ چې کوم vertebrate دی په هغې کې different mechanism دي چې د هغې په تور باندې چې کوم solute دی او کوم زموږ سره واټر دی هغه زموږ سره مطلب مینټین دي صحیح شوله هغه پروسس کوم دي وړاندې زموږ سره د فلټریشن صحیح شوله بل دویم نمبر زموږ سره د سیکریشن او تھرډ نمبر زموږ سره د ایکسکریشن دلته سمپل دا ټرم یا ساده ان شاء الله مخکې چې کوم دی چپټر کې به دا موږ په ډیټیل سره موږ وایو شو نو زموږ سره دا وړاندې وو فلټریشن سیکریشن او بل زموږ سره د ایکسکریشن صحیح شوله بل زموږ سره د مطلب ایکسکریشن زموږ سره دلته موږ لاست وی ایکسکریشن دلته زموږ سره دیم نمبر ایکسپیکټ دی هغه د ایکسکریشن دا څه ته وایي د پروسس اف ریموول اف میټابولیک اینڈ نایټروجینس ویسٹ پروډکټ فرام د باډي مطلب دا هغه پروسس دی چې د په تور باندې موږ چې کوم میټابولیک یا نایټروجینس ویسٹ پروډکټ وي او هغه زموږ مطلب باډي ته هغه ضرورت نه وي نو موږ هغه څه باډي نه بهر وباسو شو دغه پروسس موږ سوایو excretion होता वायु मतलब बोलते हैं सर thermoregulation ته وي the maintain of constant internal body temperature چې کله دغه سره internal body temperature constant وي دغه ته موږ سوایو thermoregulation مونږ وایو چې موږ وی چې راځم چې کوم internal body temperature دی په سنټیګریډ کې موږ ګورو هغه 37 دی او په فارنهایټ کې ګورو هغه 98.6 دی شو نو په دې لیکچر کې چې کوم دی موږ د هومیوستاسیس باره کې چې کوم دی هغه مطلب لیک انټروډکشن موکو او ان شاء الله چې کوم دی دیم لیکچر کې به مونږ بیا نور چې کوم مخکې دی به ان شاء الله مونږ هغه وایو شو